ډېر بهترین جوړ کړی دی، مونږ خر د پاره نه و جوړ کړی. اوس اصل کې مونږ باندې وړوکي دي، مونږ درې رومې دي. په دې وجه باندې مونږ وایو چې مونږ ته بیا غټ ځای ملو شي، نور هېڅ مسئله نشته. دې کې خو پاک ته په انتقال دی، زه تاسو ته هغې لاسته هم ویزیټ کوم. دوه کمرې یو تاسو ته یو ویزیټ زه لاندې کوم.